زما د ټیک ټاک ملګرو یو لوی مسله را پیښه شوې ده، یو ډېر لوی مسله را پیښه شوې ده. تاسو بچی لکه دا کومه مسله ده چې دا را پیښه شوې ده تا ته، که نه نو ولې ولې مسله به یوازې تاسو را پیدا کېږي، ولې ولې ماته نه شي را پیښه دي؟ ولکه ګاډي د سوره خیرن ګاډي سمې خټې دي پېښو خو تاسو ته به نه ښکاري. مسله دا ده که نه چې ما یو ویډیو کړی وای چې سوری مخکې او وروستو که نه هغې سوري باره کې ما لوندې خبرې کړې وې. وګوره هغې نه اوس مخکې روان دی، سوری د انګرېزانو نه مخکې روان دی. وم لیدو که نه، دله مې ثابته کړه که نه چې سوری مخکې روان دی. دا انګرېزان دي ښه لکه ما نه کو خیال دې کړي سوری وروستو روان وو او د انګرېزانو نه سوری مخکې روان دی. نو ثابته مې کړه چې انګرېزانو سوری بل شان وي زموږ بل شان وي، ځکه چې مونږ خو پښتانه خو نه یو. د انګرېزانو زموږ کې خو به څه خو به مختلف وي که نه، سادهګانو ټول خو یو شان نه شو کېدی. د دې نه به سوری مخکې زموږ نه به وروستو وي، ځکه چې مونږ خو چا نه ریس کې پاتې کېدی نه شو وروستو که نه، نو سوری به زموږ نه مخکې کېږي نه. نو اوس خبره دا راغلده که نه زما د ټیک ټاک ملګرو چې نن څه عجیبه غوندې واقع شوې ده، نن څه ډېر عجیبه غوندې واقع شوې ده ښه، ځکه چې تاسو به وایئ چېره دی چې ته په خپلو خپو ولاړ دی که نه. خو نه، دا نننۍ ویډیو زما څه بل شانتې ده. نننۍ ویډیو زما بیا په سیکل ده، اریان شوې که نه، اریان شوې که نه. نننۍ ویډیو زما په سیکل ده، نو زه به اوس خپل سیکل چې دی نو روان کړم. دا ټول وګوره کوم ګاډی لاړو دې ګاډي باندې چې خدای دې نه کېږي اور لګېد نو ټول به دړه کړي وي دلته دې ګاډي باندې. دې نه ګورې ډېر لرې ځای ښه، دا ګاډي دې ګاډي باندې اور هم لګي ولکه دا خو سم ګاډي دي. خو زما سیکل به اوس نه دی، زما سیکل به اوس میدان کې به قدم ایږدي. اوس به زما سیکل چې دی نو میدان کې به قدم ایږدي، خو لږ ساعت پس وکړې خان دي چې ما ته لاره پرېږدي که نه. نو زما سیکل به اوس چې دی نو میدان کې به قدم ایږدي، خو چې میدان ته یو ځل شو که نه نو وږ کېده که نه سمې برډې به دي نه خلاصېږي. دا لږ ما نه مخکې چې خورېږه زما سیکل خو یو ځل میدان ته خوشي که نه پته به درته ولګي. خو خورېږه خو زما نه میدان ته کومې غوږ ته کېده میدان ته کومې چې پته ولګي ها یا الله خیر بس شروعات شو ښه. اوس وږ کېده دا ګاډي دلې داسې وروستو پرېږدم که نه. دا انګرېزانو دا ګاډي نه خو تاسو هم په دې نه ظالمانو ګاډي څنګه وروستو پرېږدې؟ د ګاډي خو ګاډي کې خو تېلي ظالمانو، زما د سیکل کې خو تېل نشته چې خلک وروستو پرېږدې. هلکه نشان زیړ دی، نشان زیړ دی، ښه ړمې تنګ دی چې اوس دې باندې تېر شمه. خو نه، ځکه چې هېڅ پته نه لګي که نه چې پیاده مزو د سر بیا منډې وامه تېرېږم. خو چې په سیکل یم که نه بیا نه تېرېږم، ځکه تاسو د ویډیوګانو خوندونه به تاسو ولې او دلته به چې نه نو خپې لاس زما ماتي. دا څه ګپ خو نه دی چې هر ځای کې به په دې تېرېږې که نه. لغونتې احتیاط هم کوئ که نه، لغونتې د سړي سینې کار هم کوئ که نه، ځان نه دومره جذباتي کېږې ما پوه شوې. نو زه چې دی نو خپل سیکل باندې زما سیکل اوس وګوره دا لکه ټوبونه وي. زما سیکل وایي چې نه نشان سور دی، خو زه پرې منډې وامه. خو زه ورته یم نه سیکله لغونتې په کلار کښېنه، لغونتې د چړې لاندې سواله سله منډې وخې. هغه د بابا وګوره، بابا یې نشان سور دی، نشان سور دی، خو بابا دی خوراغې. خو د بابا خدای ودرېدو منه پوه یم. ما وی سړی ساتله بیا بانجه کړې. خو ښځه بابا پوه شو کمې چشمې چولي، بوډا سړی دی چشمې چول دي. نشان به زما ټیپ سیکل لګورې صبر نه کېږي.